ګرانو مینوالو ستړي مشي احترامات نیکې هیلې مې ومنئ په دغه امید چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ. اریاندوړی یم د انتخاب کلمونو په دغه لړۍ کې مو درته د دلګیر دور صاحب کلام راوړی دی په دغه هیله چې ستاسو به خوښ شي. دا کلام دی ټول لر او بر پښتون ولس ته ډالۍ وي. دلګیر دور وایي چې د بل چا په ورغوي کې روانه راغورځېږي، د بل چا په ورغوي کې روانه راغورځېږي، د خلکو د ذهنونو نه اسمانه راغورځېږي. د بل چا په ورغوي کې روانه راغورځېږي، د خلکو د ذهنونو نه اسمانه راغورځېږي، او د سر نه دې پرېوځي د ولس د مینې پنډه، د سر نه دې پرېوځي د ولس د مینې پنډه، ږداوې داسې ګامونه ای جانانه راغورځېږي. د سر نه دې پرېوځي د ولس د مینې پنډه، ږداوې داسې ګامونه ای جانانه راغورځېږي. اوس ښه د پښتو په لوی ټټر باندې ښولې، اوس ښه د پښتو په لوی ټټر باندې ښولې، په نورو کیسو سر شولې ګریوانه راغورځېږي. اوس ښه د پښتو په لوی ټټر باندې ښولې، په نورو کیسو سر شولې ګریوانه راغورځېږي. او د ډېرو پرهرونو درته هیلې دي ساتلې، د ډېرو پرهرونو درته هیلې دي ساتلې، په ځان باندې نظر وکړه درمانه راغورځېږي. د ډېرو پرهرونو درته هیلې دي ساتلې، په ځان باندې نظر وکړه درمانه راغورځېږي. او د زړونو په ولپت کې ګوره ځان درنه ورک شوی، د زړونو په ولپت کې ګوره ځان درنه ورک شوی، د لوی غر د زمان نه ای زمانه راغورځېږي. د زړونو په ولپت کې ګوره ځان درنه ورک شوی، د لوی غر د زمان نه ای زمانه راغورځېږي. او د سترګو سازشونه دلګیر پیژنم په سترګو، د سترګو سازشونه دلګیر پیژنم په سترګو، نیولې مې جولۍ درته ای ځوانه راغورځېږي، نیولې مې جولۍ درته ای ځوانه راغورځېږي، د بل چا په ورغوي کې روانه راغورځېږي، د خلکو د ذهنونو نه اسمانه راغورځېږي. ډېره مننه.